د تیرو کلونو په څیر سکه یو ځل بیا د نارنج ګل دودیزه کلنۍ مشاعره ترسره شوه چې مسؤلینو پر ګډون ګڼ شمېر شاعرانو او د شعر مینوالو پکې برخه اخیستې وه. دا ځل هم په نارنج ګل مشاعره کې د هېواد نورو ولایتونو تر څنګ د کوز پښتونخوا څخه هم شاعران راغلي وو. لگا دنداسا او لگ رانجو لگا نکریزا کرا او لگ سات اینه تسا خلا دی درائیزا کرا مانا دا ماب زرطا پوسونه کبی او دا خلق سمر گران سوالونه کبی او زی چی ادبار بعد فالده امچا اگه تینزا وقتا بنزونه کبی او پرونی هم رنجر پواکی و نن بے هم دی پرونی هم رنجر پواکی و نن بے هم دی دا دلگی مشو سیخ پلوان می د مشاعرې ګډونوال وایي چې پختي چې په نارنجګل مشاعره کې برخه اخیستې ده. د دوی پر وینا چې نارنجګل دودیزه کلنۍ مشاعره دي د تیرو کلونو په تېر هر کال باید همداسې په ښو مراسمو کې ترسره شي. خوند کوي، مطلب خپلو خلکو کې ولاړه مزه کوي او نور خو کومه داسې نه محسوسېږي چې بل ځای ته راغلي وو، ټول زموږ خپل وطن دی. زما ړومبی ځل دی او لغونت کې پرخ پلري اپله د پښتونخوا مشاعرې د دې ځای د دې ځای ترتیب جدا دی، راغ ځای جدا دی او زما خپل ځانې دا ړومبی تجربه ده چې زه رالم خپل لوی کور ته مشاعره خو ډېره ښه مشاعره وه. له نورو ولایتونو میلمانه راغلي دي او د ننګرهار د نارنج ګل وږمې ورته په استقبال کې راوځي هر میلمه ته او په دې ورځو کې نو د ننګرهار هغه فضا ترورینه ده او د نارنجګل وږمې شیندي. مشاعره آزاده مشاعره ده، ټول شاعران کولی شي چې پکې ګډون وکړي. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.